کشر لدا دا چل ور دغه جته د قبر مبارک نه جنگله یو سو خر سه کا او بیا د داس یو سړی جنگله یو سه چې ټول مرستا بجو د قران ز دکړې ټول مرستا بجو د علم ز دکړې ټول مرستا په بچی خپه شوی دی ککل استا بچی نن علم دی نن په جمعات کې ناسند سه برکت دی قزمن نن بچی پوډری دی چرسی دی دا عذاب دی نو زه خو یې مجیرا په دې خلکو بازاب مسلطی کی خو خدای دې په داسې عذاب مسلط کی چې څنګه دا رب العالمین خوخی تری علوم ډیر شي دا ادنا طالب قربان برابر ندی عقاید مختلفو جماعتونو د دیوبند جماعت پزان برابر ندی بابا جی د غرغشتو بسنگ هیر کړما د دوی مخ کې بزرگان برابر ندی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر مو تفتون کو راغلیو مفتی سردار علی صاحب چې کوم قبر دی هغه ته ژوند چې کوم دی انسان چې پیدا شوی دی نو خامخا به مري کوم چې ژوندی دی هغه به خامخا مري او دې باندې زمونږ ایمان دی څوک پیدا نه وي مړ شي څوک پیدا شي مړ شي څوک په ځوانۍ کې مړ شي څوک بوډا شي مړ شي مفتی سردار علی صاحب پزوانی کی دیدی دنیا نے رخصت شو ډیر زبردست انسانو پروگرامونه موږ سره شهیدو کې ډیر کړی دي او د شهیدو نیوز ذکر به هر پروگرام کې کولو ځکه چې کورج به موږ ورکولو او هغه ویډیوګانې ماشاءالله ډیر وایرل شوې وي دا خبر چې کوم او دا لکه دی دا سوه شي ډیر افسوسناک خبر و چې ای حادثه کې د دنیا نه رخصت شول او ماشومان پاتې شول اللہ پاک تی مغفرت نصیب کی علماء چوی آغا وارثان دی دی دین اللہ پاک تی آئی دا قبر دی نور نڈک کی او دل تا چی مونگ رو رسیدو نو یو افسوسنا کا مونگ خبر شو دل تا کی دا جنگلہ چکو مادا دی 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 قبر جنگلہ چی دا آغا دی جمعی پوریز بانی چا دل دا نپٹا کردی نا سمرا دی افسوس خبر دا مونگ سوالو نا کو زارائی کو اللہ پاک تا چی اللہ پاک تی بارانو کی نو تاسو په خپل سوچ کوي چې آیا زمون چې کوم عمل لې دا مونږ چې سکو مونږه مسلمانان چې سکای نو آیا مونږ باندې باران پکار دی کنه جمعات سوک نه پری دی جمعات نغلاګانې کوي کورونه نغلاګانې کوي جیبونه وای موبایل پټای اوس په کلاپاتې قبرستان چې د قبرستان نه هم غلا شروع شولا دا څومره دی افسوس خبره ده چې په قبر کې جنگله لګې دلی نه لکه تاسو ته جنگله تاسو ته سوې چې تاسو دلته نه جنگله شکولې د دلته نه جنگله وړې ده مفتی صاحب خو یو ډېر زبردست انسانو اکثر دې معاشري چې کوم معاشره کې به چې کوم غلط دغه کېدل هغه به وړاندې کول اکثر به خلک منی کول لګې نه موږ سره چې څومره پروګرامونه هم په شهیدو کې کړي دارالعلوم ربانیه کې کړي دي خ پروگرام کړي دي خ بیان کړي دي او خلق ته خمو تاثیر او خلق خخولو دی کافی تعداد کې جنازې ته هم خلق راغلي اوسم د ملګری راغلي ګل پاشي دلته کې په دې قبر باندې وکلا دا غد مینې اظهار دی چې دای سره د دومره مینه و د خلکو چې په زورګونو لکونو خلق په جنازه کړل او اوس هم قبر ته دا موږ سره ملمانم ولاړ دی دیم رال دغه نمخ کې میډیا والا سو نور ملګری وایي نو تکي ویډیو کوله هم دغه موږ دلته کې خبر شو چې دی جنگلای چې کوم دی دی زین وړي دا نو دا د دې موږ برپور مزمت کو چام چې وړي دا غلط کار کړي دی معافي نشته دی د دې معافي نشته دی تاسو نه کور سوک پری دی او نه خبر سوک پری دی نه جمعات سوک پری دی څنګه چې ما مخ کې ذکر وکړو سوکړه دا کتا سو ګورئ تاسو خوښه علاقو کې ګورئ پا کویانو کې او بچ کوم دی او چشولې سده وجو شو دا زمونږه اعمال دي دا زمونږه اعمال دي چې غلط طرف ته ټول روان دي څوک په سغه مختره څوک په سغه مختره نو مهرباني وکي الله طرف ته الله ته متوجي شي چې الله پاک موږ باندې رحم وکي
پدې چرن پرین باندې رحم وکي، هغه هم د مونږ په وجه، مونږ د ګناهونو په وجه باندې، مطلب دا تاسو خپل سوچو کوي چې کوی کې بیا کویانو کې داسې ما خپل ولیدل په جمعاتونو کې، وبنشته دی په کویانو کې بوچ شولې د ملګری سره ویلاړو. مفتي صاحب تاسو کوم، تاسو چرته نغلی مفتي صاحب بارا کې سر علم تاسو سره؟ بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. مونږ خو لکه داسې ډېر کوشش کړو چې مفتي صاحب سره به ملاو شو ملاو شو ملاو شو، خو نصیب د ملاقات نه شوې. نو نن د اتوار ورځ چوټي مو د ملګر ته مې سکی وزګار ویلا و مې راځم د مفتي صاحب قبر مبارک له ولاړ شو ویل په ژوندون خاص ملاقات نه شوې، پوڼونو دا ملاقات خو کو کنه بیا زمونږ د مرګ څه پته لګي. یو بیا په دې باندې ډېر غټ افسوس راغی چې لکه دا جنگله چا وړې ده. نو دا خلک ظالمان دي، یو بچوله یو کله ته دا هنر ورکې ته خپل مشر له یا کشر له دا چل ور دغه چې ته د قبر مبارک نه جنگله یو سو خر سیکا، او بیا د داسې یو سړی جنگله یو سه چې ټول مرستا بجو د قران زده کړي، ټول مرستا بجو د علم زده کړي، ټول مرستا په بچی خپه شوی دی. ککله ستا بچی نن علم دی، نن په جمعات کې ناستن د برکت دی، که زمونږ نن بچی پوډری دی چرسی دی دا عذاب دی. نو زه خو یم چې یاره په دې خلکو به عذاب مسلطیږي، خو خدای دې په داسې عذاب مسلط کړي چې څنګه دا رب العالمین خوښي. نه نیک ہدایت خدای خلکو ته نه کیږي. او مولانا صاحب سپټ سړی خو نو نه په غره کې عبادت کړی دی، نه په شړو کې عبادت کړی دی. نن سبا په سوشل میډیا هغه خو تاسو ته خپل ځان داسې خولې دی چې لکه سړی چا خبره چې سړی په کور کې مور پلار ته معلومی. نو لکه په دې ډېر غټ افسوس راغی چې یاره دا جنگله چا وړې ده کنه. نو زه خو هم خدای ورته وړمبې د نیک ہدایت کی، او که د نیک ہدایت ورته نه کیږي نو الله رب العزت د دې مخ د ځمکې نه روک کی. بالکل جی، څنګه چې د یو ویل چې ماشوم ماشوم هغه پیژ هغه به پیژندو. مفتی صاحب چې کوم دی هغه مشهور په توجه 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 چې ماشومان هم دي آی به چې توجه اوردل چې توجه بیان کوي، سردار علی صاحب بیان کوي، نو هغه به هغه بیان وایي سکیپ کولو نه، آی به خامخا په سوشل میډیا باندې په هر څه باندې چې اورېدلو خامخا به اورېدلو. نو ډېر د افسوس خبره ده. نور ملګری سو تاسو جی جی السلام علیکم. زاپی خون عالم مفتی صاحب دوال عالم دته کې زد نوخار دی خلکو لا یو خاص کوم چې مهربانیو کې تاسو د سکیورټی داسې یو طریقه مو جوړ کړی و چې د ټول خلکو یو دوه کسان داسې شپې د پاره یا د دوه د ورځې لپاره په دې باندې په ټول باندې لس لس روپیا کورم نه راځي. مهربانیو کې که سونه پکې گنجائش کولی شي نو دا زموږ د نوخار خلکو له خواست دی چې مهربانیو کې داخلو مقبره دا سبا پکې نوره بې حرمتي وشي، دا خپل ډېرې مسالې به راشي، بیا موږ دې خلکو له څه وایو څه جواب به ورته ورکوو. مهرباني وکړئ چې څونه به دا وسه کیږي په دې مقبرې باندې دوه کسان یا درې کسان د سیکورټي دپاره د شپې دپاره د ورځې دپاره په دې بدې هېڅ خرچه نه راځي. زمونږ د ټول قوم دا هغه خبره چې لس لس روپیه کور پرې راځي. مهرباني جی. مفتي صاحب سر تاسو ملاقات شوی او کنه؟ دغه رنګ په سوشل میډیا باندې سرسری لرې ځای مې شوی دی، زه ډېر مې کوشش کړو خو نه مر رسېدلی. مفتي صاحب په دې لوګو نه ټایم کې دومره مشهور شوی چې هر کور کې هر زنانه هر نارینه دغه بیان باوریدلو او مشهور پسو په توجه باندې الله پاک ته معافرت نصیب کی. سر دې ټولو سمره چې زمونږه مشران کشران امزولی زنانه وفات شي وي دي، آی ته دې الله پاک معافرت نصیب کی، او آی دې دا قبرونه چې دي دا د نونو ډکې چا والدین چې ژوندې دي الله پاک ته ژوندې لري، چې هغه چې وفات شوي دي الله پاک ته ته معافرت نصیب کی. خو ډېر افسوس خبره ده چې داسې واقعا شوي چې قبر هم اوس نه معاف کیږي. نو دا ډېر د افسوس خبره ده، او دې موږ پر زور مذمت کوو چیرې دا جنگله چام پټ کړی ده خو پایو په عزت کې د راړي دلته کې. دا ډېر د افسوس خبره ده او ډېر د ظلم خبره ده چې قبرونه هم اوس معاف کېدل معاف کوي څوک نه. نو څومره دې افسوس خبره ده. نن د مفتي صاحب د وفات یو ویشتمه ورځ ده جی. دا تاسو دلته مقامي؟ بس مقامي تقریبا چار صدی محمد دلته یم اکثره. د مفتي صاحب د وفات یو ویشتمه ورځ ده. لا جنگله پرون نه اول ورځ وړل شوې ده، خو چاته پوره معلومات نو دا کټ کړی شوې ده. او دا جنگله چې وړل شو نو دا سبا واپس راوړل شوې ده غلطه پرته وه. او ما چې دا وی د ورور نه تاسو کو نه وی چې جنگله واپس راوړی دا خودونه چې جنگله ماته شوی دا دی ځنه ماته شوی بل هغه کم چې پیغنی غنی لګی لیم تی ماته شوی لګی بیکار شوی دا نو جنگله واپس هغه وړی دا د مفتي صاحب دی په کور الټ پرته دا شتا. نو اوس دغه کس د خدای نه یریدلې یا خوب کې یریدلې یا حکومت نه یریدلې هر چانس یې یریدلې خو هغه جنگله واپس راوړی دا دی ځنه وړی دا او بل شپې له واپس جنگله راوړی دا هغه الټ پرته وا او هغه کور ته وړی دا جنگله دغه حقیقت و.
ٹھیک شو جی ڈیرا مننه بس اخیری کې بدا ټول پجما دا وکي مفتی صاحب تمو کوي ځان تمو کوي الله تمو توجه شو د نور قبرستان تم دا وکي چا ټول له الله پاک مغفرت نصیب کی. الحمدلله.